د څه چې موږ وخت چې کوګنار کرولا هغه اصل ډیرو اصل ډیرو خو برکت نه ورام شای به وروره او چې وسی مراد راغل موږ باندې هغه شی بند کړل ده او موږ دغه کبوتی دغه پلاستیکي رومیانو پلاستیکي لاندې کرو د بامیا د پلاستیکي لاندې کرو او بادرنګ د پلاستیکي لاندې کرو اینګه کرو وروره دا د کوګنار په اصل باندې دم برابر ده خو لږ شاندې زحمت لري زحمت وباسو دغه څه چې دغه مونږ وخت کړو دا بامیا کړو دا اول خو قلبه کوو کنه بیا د قلبې نه ورجانه دغه انجه کوو بیا وبو خو شکوو سکو کوو بیا د خمچی وو دا څه کمان غونډه د خمچی وو بیا هغه بامیا کړو بامیا هم چې وکړله بیا بامیا هم چې وکړله بیا پلاستیک به کشو پلاستیک چې مونږ کش کړه دا وخت راوځي مونږ دغه د شلوم د دلب شلوم د دلب دا کړو دا ان شاء الله تصور میاش کرا وزي ورجان مونږ چې دغه پلاستیک خو اخلو دغه یو بندل پلاستیک دغه درازي د 2000 د 300 دغه یو بندل پلاستیک دا دا دوه دانه په 10 روپۍ د خمچي را کوي ا چې بیا سنجش کو ورور دغه وخت را وزي لکه شانت وخت پیسې کوي د قیمت اخلي اصل هم دا چې هغه د نور رقم چې کرل کیږي هغه نه لکه شانت اصل دی دا او مصرف په یو جریب باندې دا تقریبا یو جریب باندې دا قبل سره مصرف را دي ته په لاس کې زخم چو ته قلبو سره دا قصه دا ورور شه دا مونږ یو جریب باندې کک پلاستیک لاندې وکړو دا وخت را وځي هغه وخت کې مثلا من په 200 په 300 واخلي که مثلا عادي وکړو په هغه وخت کې به من 200 2500 واخلي دوه فرق لري